اشنا پرون په خوب کې په جنت کې ګرځې ته ما والله زم د سګم ته ما او چې ته مې ولي دې مل دا خو خوب دې نیکه دا غوا ستانه او زما ده خرسي خرسومه کنه دې کې بس خرسي چاله پری ورکه دوا خو به درته کوي نه ما دوا بوکی هلو خورا خونه کې کنه خو زه اوس دای ډاکټر پسې دا کس ستوم چې دوه ستنې د لوي ته به سمه شي مړه که ډاکټر راولې شابه بانک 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 دا واره واو واو ډاکټر صاحب څه تي تاویږي را تاویږي د ټک والا ټرین پې جوړې که څنګه نه مړه د ستنې ځای پکې نشته چېرته غوښه پکې ګورم چې هډوکې رانه ونه لګي بس بیا والا مه واسطه نه ولې نو دا خو ټول هډوکې دي کې غوښه کم ده مړه غوسه م خني ښه مو غوسه کېږه وجود دې مخه وجود دې نیکه دا غوا ستا ده او زما ده خرڅې خوی نه خرڅومه یې که نه یار او پی کوي پی هغه غریبه سوټه نشي کولی نو پی به څوک ډېره نیغه نیغه مه کېږه پته به دې سبا لګي د اختر په ورځ د اختر ای دې میخې ته څه څپېړې ورکې ولې ما دې ته نه پته به د اختر په ورځ سر راله نیغ نیغ کوي نو ته یې څوکه زه قصاب خفه نشي دا بلار به زمونږ پی ورته اخیستې ده مرګوی څو ټایم د سرګټس کې یاره یو پنځه کالونه اسکم نو د ورځې به څو ډبې اسکې یاره یو درې ډبې خو اسکم نو دا پیسې چې تا جمع کولې نو دا خو ونیم لکه روپۍ جوړېږي نو په دې خو ستا یې سیلای کېدله د سرګټس کې نه نو ستا پر اډو کم ده مرګری ما سره یو کس یار چې هغه څه شو تا خو نه دی لیدلی نو ما څنګه ګولې یار تاسو هغه ځینه دا روانې دی خپل مرګری نه تا پوسو که کنه وای دا دی کنه دا میسج دی ویل ډیلیټ کو په څه شی واده دی ډیلیټ کو کته ور پسې ډیلیټ کو وځه را سم خپل ګروپ ته دا میسج می چې ډیلیټ کړه دا می خپل میسج و دغه سره تو څه تعلق یار دا نشي مشي پرېږده ستا ترز وینې ستام زولی چې دی غټ پایلوټ جوړ شو پایلټ ورته یار نیکه که هغه پایلټ جوړ شو خو زمونږ د لیول نه دی اورې هغه څنګه هغه داسې که هغه پایلټ جوړ شو خو جهاز الوځی او زه فلحال خپله جهاز یم وا تاسو بیا ګانې لګولي بل کار مو شته که نه خزه تاسو دونه گانی خوږي د پاکستان ټاپ سنگر څوک ده رخصه مړه ځانونه مو شرمولی دي مړه ده ته د خیال وکه اوس مې ورته ویلي وی چې میډم نور جهان نو چینګه خوله به نیولې وی نو ورته ویلي به دې وی که نه نو څنګه مې ورته ویلي وی نور جهان یې د ښځې نوم دی استاد زما جنج کې به کوم یو ګاډی راولي پراډو نه ویګو نه نو څه دله راولم امبولینس په امبولینس باندې څه کې چې سکنډونو کې راله نه وی رارسي یوه نه ما لور را نه مات کا یا نه کا پدې کې خو د دې بابا چوپې نشته مالا سنیا تنگو مکاوا بس یو دو سوا تیانی توپے کٹ کا خبر دا پیسور نا دا جی خبر نن غیرت دا غیرا او کدا غیرت ما نتن کو نو تا بم بیا ہوئے چیسا مازوی کو لاسو تا بملی چولی دی بملی نا بچی دا سی کلا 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 خو زما بنن دا خپل غیرت او پښتو یاد وي چې زما چې ما یو لومبی ځل باندې خپل غیرت راوچت نه کا نو هغې ولګېد زما عزت ته لاس واچو او زه به نن خپل ذات سر ته رسوم سر ته او که ست مې سر ته ونه رسو دا جګولا نو ته به م بیا ووایې چې زما زوی خو ډم و ډمه او به ویم درته دا جګولا او به خیم درته زه به تر هغې کور ته نه راځم ترڅو چې مې د جهانګیر خان خاندان مې شوه پورې خاندان نه راوته ما دا جګولا
موري زدا كور بريدم خود كوشي كوم ده خود كوشي نفس بيازان وجنم وانو يا باني ورا ليلا لا وانو يا ديخوا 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 دين كلير دي بالكل كلير دي ورزا موري ختمات دا هوايا چه پا پاکستان کی سو سو بی دی دا جی پینزه پینزه سو بی دی ای دا دل خرا نمونه را تو ویشاوا جنوری فروری مارچ اپریل سنڈے وا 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 سالا دان در جی سالیم بچی را سنڈے خود صوبی نوم نره دا خود میاش نوم ده آخری میاش تا سنڈی وی خلق تالا دا ندرزی ها دا ندرزی دالا ها تا با نورم لاغا تیکی تیویشن در لنی سنبل کار سرانکو تیویشن در لنی سنبل خا شابا 1 2 3 وایا 1 2 3